عزتمن د اخري خبره بیان ویش دی دي عزتمن د اخري خبره د شبکه در میاشت الله تعالی د امت ته یو عظیمه تحفه ورکړی دو سوال در تا کو عزتمن د دغه قدر وکي نن خو امیر نو جوان دی دوی تر رسیدلا پرین رفتار سره کېدلا وی مولوی صاحب د شبکه در شتره شوې دي چې د خلک د شبکه در سره دی افسوس په دې خبره چې نن د امیر نو جوان نسل ته د پتا نشته چې شبکه در ته شي دي شبکه در ته شي دي دغه شبه قدر دا د محمد مصطفی د زړه دوک درد غم د تو سره هغه محبت یدا الله رسول ته د مخش کومه عمرینه او شال شل زر کولا پینزل سوا کولا د دغه تغام جان شو اده مو مات خو 60 70 سال زندگی دو دا خو کا پټولا به عبادت شه تیرا کیا هغه امتیونه نه مخش کړي نه دای مخش دا الله سردار الانبیا جوړ کړه دا پټولې انبیا سردار دا زون خبره نه کوي ته د پورا غم جان دا مو مات پوتر دریمی در اپ دے طرف نہ توفار و غللا ان انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر اے دے اللہ رسول تو تا پتہ شتا لیلۃ القدر تشیدی لیلۃ القدر خیر من الف شهر زر میاشت پ عبادت نہ دے لیلۃ القدر یواش پ اللہ وی چے بہتر ادو دا دے قران خبر ادر تکاو اے حدیث پ سند بندے خو سے خبر او کی انکار او کی دا دے قران خبر ادو زر میاشت درې بوند آتیا کولا او سلیر میاشت عبادت یو طرف تا کا دا شپه د کا په نصیب شلا دا بل طرف تا کا دا شپه الله وی چې پیغه نه بهتر ادو درې بوند آتیا کولا سلیر میاشت عبادت چې سترګې پرابت الله نا فرمانی نه کړي اورز دې رضای د شپه تهجد وی سیلا رحمی وې زتمان دې بل طرف ته یو مؤمن باندې د محمد مصطفی امتی نوستو ناپلی نه کړي او داو کوي الله وی چې دا غيو چې دا شبه قدر یې مندلې دا په بهتر دا قدر په بارش علما محدثین لیکي چې قدر تا قدر ویلې وی محدثین وی چې دا قدر نوم یې زکه ور کړه دا لعظمها و شرفها و برکتها چې دا عظیمه دې برکت او دې شرافت او دې عزت بشپادو دې وجنا زنا علماء ویلي کلی قدر ویلا شی لغوی معنی له هات سارا تنگی اتا یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر چاته الله خوښ شي رزق فراح ور کوي چاته خوښ شي پر تنگی کی وی چې قدر معنی دې تنگی دو د لیلۃ القدر پشپا بندې دمر فرشته مختم زکه طرف ترکیز شي چې دا مزګه تنگ شي زکه ورته شبه قدر ویلا شي زکه ورته شبه قدر د دې شپه باندې جبرئیل روشي ور سره د فرشته و ما هم له واون احزر شنا جانډای ور سره و يرکزو علی ظهر الکعبه بیت الله شریف باندې جانډا و لګای د جبرئیل سل وزر د دوی وزر په داش پا غړای دغه نه بعد جبرئیل له فرشته ته وی ور سی لوټ شي د الله باندې ګون چې چیرا مین دای په قیام د پر رکوع د پر سجدا د پر دعا د پر ذکر دا الله الله کای سجدا شدا چیرا مین دای په کر شدا مسجد شدا صحرا شدا دشت او په بیابان شدا د غره په سار دا یا د سمندر په کیناره دا یا د ځنګل په تیارې شدا جبريل ورته چې ورسی ورشی اول سلام ورته کایې هغه نه بعد ور سره کښینی د سبو وخت رسا کلا چې د الله نه غشتل کای به تو سامین په کایې ای سبو وخت رسا د فرشته ورته را نوستي جبريل امین خصوصي خلقه تا ورسی هر چاته نه ورسی جبريل خصوصي خلقه تا چاته ورسی حدیث مبارک شرسی کی مومن باندا چې د خپل حلول دنیا نه د چا د پورا د رجا موتی تنظیم کړای دخت جبرئیل امین په خپل باندې د ریډیو سلام ورته کوي په خپل جبرئیل امین صحابي وی دا الله رسول به میش قدم واس نشته چې چاته رجا موتی الله رسول وی چې فقبزت من طعام یو یومی ټغلا وی دا الله رسول کدغه واسمانو الله رسول ورته فرمایي چې یو غړپ شلم به دغه واسمانو خجيره دغه واسمانو الله رسول ورته چې یو غړپ یې بده چې رجا دور ته اونې ولې و درې شاپ مو تکړه تو ته واچې برلا مين سلام ترسي لوی د تمند چې کلا ټوله شپه تیرا شي جبريل سبا وخت وي الرحيل الرحيل کوچ سفر ټوله فرشته رجا ما شي پوس سره راو نه شي د دنیا وصول دي چې جاتا یو چار ور کې به اخر شپه اچاره بنده نه ته یې پتا کای چې بس پوښلا د فرشته جبريل بندرګا بدلې شي او پوس ما ځالیا سره کای جبريل ډېر مې ده الله باندې ګون ولي دل ډېر هیڅ کې مې ولي دل ډېر رړو مې ولي دل ډېر سولینا کېدل الله سور سره وکړ دغه خلک سره
جبريل ورته الله تعالی ټوله ته رحمت په نظر وکتل الله دې ټوله مغفرت وکو الا اربعه سوا دې سالر کسونه نه سوا دې سالر کسون پوتې شل نه را دې ټوله الله مغفرت وکو چې کله دا خبره الله رسول په خله رواتا چې سالر کسون صحابوي من هم یا رسول الله اے دې الله رسول سالر کسون سیف دې تیر مشتا اوسا الله رسول ورته فرمای مدمن خمر شربي سړای چې دې شراب عادت وي دې نشه عادت وي ته به نو یا استلا شب قدر پروغله د الله مغفرت نه کوي نمبر دو دوام سیکتا دوام چانه چې مر پلور ناراض وي چانه چې مر پلور ناراض وي د شب قدر پشپا پروغله د اعتکاف ش په حرم شریف ته نوستا دا یا نه دم په حرم شریف ته نوستا د الله په ذات مې د قسم چې دغه د پر د الله څنګه معافي نشته چې مر پلور نه روزي کړي الکبیر دی امام زاهبی رحمت الله علیه کې توب د علما په د مجمع شډر موجود دی امام زاهبی رحمت الله علیه اغا امام تیر شو دا چې د احادیث د کمزوری او د مضبوطی لکه میشتو د نن دور شوی چې پی ایچ ڈی کړی و دا سه یک په خپل کتاب الکبیر شی وا واقعار نقل کړی دو ا دای وی چې د صحابه شو یو صحابی د علقمه رضی الله تعالی عنہ نوم دا وی چې اخته زلقدان پویش دیش کیرو لګیا دو شهادت کلمه ورته تیرای دای کلمه نشی تیرا وای الله رسول ته خبر وکړو علقمه کلمه نشی تیرا وای الله رسول درې صحابه ورته لړل بلال عمار صہیب درې سره روغلن کښنسته دل او کلمه ورته تیرې کلمه نشی تیرا وای الله رسول ته خبر وکړو چې علقمه کلمه نشی ویل امیر ورته تیرای دای یې نشی تیرا وای الله رسول په خپل روغای کله چې منظر وکړي ته پښتنه وکړلا د علقمه په مېرو په پلور شې سګ جان دیشتا وی چې مېری جان دی دوی د الله رسول وی چې ری غوړی او کچېر تلل نه به ورته وی چې الله رسول در روان د الله رسول درسی الله رسول درسی کله چې علقمه مېرو ته خبر او کړه چې مومر پلور د الله رسول نه قربان او په ټنډی روغللا اے د الله رسول حکم کا وسرنګ دې رغشتي وی چې او د علقمه مېره پښتنه مې دا کوله چې د علقمه سرنګ وخت رکړه دور ته چې دې الله رسولا علقمه خو ډیر دیندارا ډیر المانزینا ډیر رېږه تهجود دعاګونه جهادینا ډیر متقی او پارسګورا الله رسول ته دا پښتنه نه کوم تو سره سرهغه وخت تیر د مو ته صفا خبره وکا تو سره علقمه سرهغه وخت تیر د تو نه خفا خو نی دې سره ټیټ کوي چې دې الله رسولا زه خو نه خفای ویل خفای وی چې په یوه موقع باندې علقمه کیر تروغای مو دې شې سره پس خبره اختلاف روغلاو وی چې کانی علقمه دې غشې ترا پر نه کوزی پرېر دوم وی چې مو ته ډیره گیلا و درې دل د علقمه نه دې غوري چې نه مو په دې شې د علقمه نه گیلا دو الله رسول ورته وی چې د علقمه مېره علقمه معاف کا بخښې کا دور ته دې الله رسول زړه مې نه غوړي زال کما ته معافي نه کوم علقمه نه بخښ کوم الله رسول بلال ته شاغو کو بلال لرګیر جمع کی لرگی لرگیر جمع القما میر میر وی میر دی دت مندے میر وی پتنگ جو شی بل بچا نٹی کہتا ہے القما میر پتہ او اے اللہ رسول اللہ لرگی بندے تو سیت صحیح کہی ہے وچ تے صحیح پکھائی دے تو بچائی جان دائی پچھ سوے جائی تو اے صورت گورے میری اے سوے جائی اے دے اللہ رسول دے بے منا برداشت جی ظاہر تے سوے دے دور دائر دے چے اے دے القما میرے دانا دنا برداشت کری جے دے تے دنیا شے پیر در تو سوے جا او دے اللہ قہر او غصے او دے جہنم یار تے اور لا اورے جی القما میر پپیا اشلا وچ اے دے اللہ رسول اللہ دا گواہی فرشتے دا گواہی تیا گواشا تول صحابہ دا گواہی مال کما بخشت دے موزائی دا مماف تے دے اللہ الله رسول ورته فرمای صحابه وتا ورشی علقما وګوریه علقما پلا صحابه رغل د علقما په خلو باندې شهادت کلمه جاری شلو روح یې پرواز وکړو د دې چاولا کلمه بریک تو د عزت مند دې دغ دور مسلمان نه دا د سر لسم پنځه لسم صدی نو جوان نه دا چې مر تا وی چې ډیر راغه نام کني شو پاوې د نار بوس کی ما شو بچ کی مې شو به تو ته خبره درز دا کولات بریک وین نه دا نه صحابي دا د صحابي کلمه بریک شو یې دو امو تو وې سها شروي امو تو وې سها شروي اے صحابي د ټوله دنیا آئے ماچر جمع کے فقہا محدثین مفتیون عالمون طالبون حافظون بزرگون دیندار خلق دا ټول چر جمع کے او د صحابی په وجود بند دی الله په لیار سره دای تلا دا او د په وجود ګرد لاګې دلا دا ټول بزرگون آئے ما محدثین دے ګرد سره سامن دی او بیا د صحابی ولا کلمہ برې کیږي تو سخی الله تولا کلمہ و اوچا لری چې مې رو پلور ناراض وی
ذ سوال در تکاو د شبکا در مبارک اشپا ار روانه دو یو تیرای الله می ده په نصیب کو او پتا نه مخشه مخشه مرد نه خفادو ناراض تو پشته ور پروز روزی کا سوال در تکاو کچا در تا ویل چې ډیر به غیرت ہے مر بلور در روزی کړل ورتا چې پدغ ما اندون شه به غیرت او پړ خوښ هیندا مې زون ته خوښ کړ زدا به غیرت او نو یز تمام به مر بلور دغه د پران یتینا کای ان شاء الله دریم خبره چې الله دې شبې قدر پښپا مغفرت نه کیا سیکتی چا چې رښتا کټ کړی چا چې رښتا کټ کړی او عزت مند نن په نه خبره باندې مشته سره رښتې سره کټ کای یو دلاره دې شبې قدر پښپا دې دخ سړی معافی نشته چې رښتې کټ کړی دا حدیث مې په یو ځای بیان کړه نیو عالم مزګاډی تراون دایر سره تل ډیر مستند غټ عالم مو بار بار تل جی پوتې شادو چې نظر در سره مورتل چی پروم دا چی کڑی شوی دی بری دی نا دی پریوی وزی دوی چی ناز در سراسن یکل اغلوی تا ورا سی دلی ویچی مولی سی بردالی شتو سر میوا خبر دا سا خبر دا ویچی مولی سی دا حدیث تی بیان که چی چاری اشتا کاتوی دی شب قدر پش پایا لانو ماب کئی مولی سی مو خیر دو دیغی سر مور اشتا کات شوی دو تو پدا خبر گواشا که اللہ سا بورا سا زندگی روکڑلا زوی دا خپلا خیر روزی کاؤں که مرگ رو گئی محشر پا ما اندون شوی گوئی گوئی جی مون یاد کڑاو مورتل سیدو سا بو تا ٹلیفن کئی مولی سے تو بولا گوئی سار تا اورا سیدلا موخ پلے خیر تا ایدیا رو اوڑا دا کپڑے و سامان ویچی شدیر میں سر اوڑا ڈلو سر روزی شدلی وی عزت من دے دیخ پلے دیر خود اورین سر رشتہ کٹ کئی خواہین دے سر رشتہ کٹ کئی رشتہ ما کٹ کئی رشتہ ما کٹ کئی پیوا بلا خبرہ بندہ تو سے ذہن خلوسا ہوں خالی رشتہ کٹ کولنا حق یہ دادر چنگا دغه خیر ته حق و رسوا قران حق ورکړه دا الله رسول فرمای چې چا دې چنه یوال ویش مزکا په ظلم باندې رونی ولا په ظلم یوال ویش وی چې دا مزکا وی دې تخت سرارا سر چی گیڑی او غوړه ته اورا چی دی مودا دې الله په ذات قسم چې په دې حدیث شاله رسول خلی تربیر نه دایت کړه چې تر برم زکا دې رونی ولا پر دې مزکا دې خیر نه دے چرنی ولی ای اپ شه دا کڑی دو جے بیا و دا غم زکر چی گیڑی سارتا بیش پشتون په دغلری ډیر کم زری خیر لیر تا حق نه ورکای او حق خو پرېړ دا ډیر خو بدا سا کای چی خیر لیر بندے پیسې او خلی ز ډیر اج زنا سول در تکاو فقها وی لیکلی علامہ ابن عابدین شامی رحمت اللہ علیہ د غیر انگ عالم گیری لیکلی بازازیا تنویر الابصار لیکلی دی په خیر لیر بندے پیسې او خوشتل حرام دی او دار شوات تا او چی چا دا کڑی وی اے خاون دے پورا دغه خبره حق حاصل د پشری عدالت شه دا حق نو غړي چرته واپس یې کا اغنا کلا گدلای بیا و کر زور تر کای و دته د خپل حق راسای عزت مان د خپل خوین د ته حقوق ډېر خوین دے د ورینه نه حق په دانه شي غوښتای چې په دغه کر شه مې بکره دې شډونه زوی ختم شي پر تا وی جنرا مار سکرتا ډېر خوین دے دغه د وجنه د ورینه نه مطالبه نشي کوي ډېر ورینه پیسې په بنده و خلی ز سوال درته کوي عزت مان دے دغه نه بریک کولا گوا شب قدر پشپا دیکھ چا مافی نشتا چا چا رشتہ کٹ گڑی وہ سلارام شاہی عزت مندے چا پزڑ شے چے کینا او بغض وی دیغ اللہ تعالی دے شب قدر پشپا بندا اللہ تعالی مافی نہ کئی کینا او بغض تجی دے بغض دگے تا ویلا تجی سڑائی دے رشت وی او کینا دگے تا ویلا تجی رشت خود دا خو پشے لگے دل تے وہ نور ترا سوے چا چے دغ گن نہ سینا ڈاکا دو دے شب قدر پشپا بندے اللہ تعالی دغ سڑی تا مافی نہ کئی اللہ رسول مسجد نبوی شنوستا صحابہ وی تاوی جدا مخمخ دروازہ بند جنتی سڑائی روان دا دیدار یو کیے ټول صحابہ دا سورتا گوری چیو صحابیر نہ ناوی تو برا گاشی دا دا او دا سی کڑا دا یہ بو نا ساکیڑی ولا ستنی نغشتی دی استاد سپلی نی اولی دی ارو غی شنستے دی سبوتا بیا اللہ رسول فرمائل پدا مخمخ دروازہ بند جنتی سڑائی روان دا دیدار یو کیے بیا ټول صحابہ اور تا گوری چیدا جیسے کدا بیا غا سڑائی پہ گٹے مرنا وی تا او دا سی کڑا بو نا ساکیڑی سپلیه پتراخشه نیولیه دی کشه نسته ده پا دریم اورس بیا لا رسولو فرمایل پا دا مخمخ در وزابن ده یو سڑای روان ده مخمخ جنتی سڑای ده دیداری او بیا صحابا چی داوی چی نن سیکوی بیا آقا صحابیر ننوی تا او داسی اکڑای بون اسا کیدی آیا سپلیه نیولیه یو صحابی پا دا مجمع شنوش تا ایخ سر غام اولا که ده چی ده دخ صحابی عمل تر رای دی چی اللہ رسول دری ورا جنات خوش خبری سنا اکڑلا ویر آقای کیر تا دخ صحابی تا ارتاویل چی
چاچا امشر صحابی وچی چاچا زو خود خپل پلور سره گیلو من شوئ قسم می کڑا چی کرتا نسن واشا دین دے چ دریش پہ تو سنگا پوتیش اور تے سعید پوتیشا ارتدا پتہ نو چی دای تشی دا پوتے کیڑی دریش پہ اور سنگا پوتیش اولاش پابند چ کلا سمست لا بل صحابی چا وتا جسوس تو رغلا دا خیب نہ کئ ٹولاش پے کسی چ دای چ سا عمل کئ اقبل بوڑا صحابی خیب کو سبو تا بیا دوی چ کی دای شی چ دا نن سڑائی سمج بوری بیا بس سبو تا اس پا ٹولے انتظار کو بیا اقبل خیب کو ودریم اس پے بیا انتظار کو خیب کو صبح د بل صحابی اور تیدا نوجوان اور تئی چھ بابا س دے فلور سرا چرے گلومان نہیں انہ مو قسم کڑا دا والا رسول دے تو بارش درے ورا جنات خوش خبری سناو کڑی اے بے مو پر درش دار اوخ اللہ چدا چ دے اعمال س شاہدا ہو مو خطو قتل دریش تو درے اورے دے آوے مسلمان ہون دے اعمال دے دا والا دے مرا مقام دے ردا دے اور تئی چھ اور ارو مو خدا اعمال دی چھ تو لیدل دا جیسا اون راون شراغی پشو کو وچ اور ار رو دار ر یو اعمال دا پستر گی لید نشی جزی در تو شائیں وچ کی ما اعمال دا وچ اور ار تر نن تاریخ پیرے میں مسلمان سڑی دے پورا پدا سی ناش تر نن تاریخ پیرے گرد ندا گر زولا کی نا او بوز میں ندا گر زولا شے کا موشش ندی اگا صحابی اور تے او ہو اللہ میں دا قسم چا دا اعمال دا چا تو بارے چا اللہ رسول دے جنت خوش خبری پسنا او کڑی دو عزت مند چا سینہ دے گن نا ڈا کئی صفائی کیے اے دے پورا ٹورنیا تھی نا کئی آخری خبر در تا کو عزت مند دے دا علماء مشتو سے خیر خوا دی دا علماء دے امت خیر خوا دی و ویلے وی نہیں خیر خوا دا دی چاوار سون دی ورثت الانبیاء دی انبیاء اتکڑی دی نبی علیہ السلام یو نبی اندے اتکڑا چی خالی دی نبی علیہ السلام وارسون دی یا دی شعیب علیہ السلام وارسون دی یا دی صالح علیہ السلام یا دی نوح علیہ السلام بلکہ اللہ رسول فرمائی العلماء ورثت الانبیاء علماء دی انبیاء کرام وارسون دی اے سیدت مند پا وراثت شدغے علماء تا تغیر چالے دلی دی اللہ رسول تا اللہ رسول پا خپل امت زور دل دا داغا دغے علماء تا رسید دلی دی پا وراثت شے نبی علیہ السلام تا یو غال رویست شو اغلی پا بارے چے فائسلہ اوشلا چے لوس تا اکات شی چے کلا جلات تک شنو و لوس یہ کٹ کو جلات تیرا چی گگڑا اللہ رسول اللہ لوس تا قتل کن اللہ رسول پا جھاڑو شو صحابہ غلی شن وی اے دا اللہ رسول تو سے فائسلہ اکڑا او دا خو غال دا غلنا لوس کٹ کے ری تلوڑے دا اور دے چھ دا پائی سلا دے مونو دا دے رب پائی سلا دو السارق و السارق تو فقطعو ایلیہما او دا ایک غال دا موخو ماتی دا دناوے لوس کٹ کے ری دوے اور تا گورو روڑوے نا دا دے آغا چاوار سون دی دا علماء دے اللہ پا ذات میں دا قسمی چھ دے امت خیر خوا دی دا دے امت خیر خوا دی زا پا ٹول صبح سرحد شا مو علماء بیان تا بھی مو ایم این ایم پی اے نر غوڑی ملکون متبرون من نر غوڑی علماء مر غوڑی وی دغی وجنا من نر غوڑی چھ دی سر علم کام وی او زب مو سر علم دیر دا دغی وجنا نا صرف تے دغی وجنا چھ مولی سے پتا ترجمانی رہ گا کوای شے چھ میش پا کم شا دین داری تقوی و پارز گوری روشی دیر از ویتا چھ زب مو ویرش بیر مو تا موضوع رو کیا مولی وی چھ مولی سے پتا سے بیان اوکا امو پا کم شا دشمنی دی چھا لے پا دوستی بدلے گی اے تو پا دشمنی بندہ گوڑ دا پا دوستی بدلائی اے مو کوم تا دا سے بیان ہو کا جی دا بچیون دا نوہ نسل دین پلا روشی چا لے مون حافظون جوڑ شی اے تو پا بل بچے بندہ گوڑ دا اے تو پا کرش پا تیر ساری ہے اے تو پا دی تو پا ذات بندہ اے تو دے آخرت فکر یہ خوشتا دا کانی یو ڈاکٹر چی پا یوزوی شوی یا زون سارا غوڑی چی بل کلینک دائی یو پرچن دی کون چھے یا غوڑی چھے مو سارا دا پتا کلی چھے بل پرچن دی کون یا نو غوڑی ویسا پیر دغا لے مونے دانو ویل چھے دغا زی سلطان محمد حقانی پتا کلی چھے دیری بل ملا تا ضرورات نشتا نا سول ویت تکی سوری ویت تکی بچیون روالی بچیون روالی بچیون دے تو سے خیر خواہ ندی بیت شای دی علماء عزت مند دے اومات خیر خواہ دی دے وا خبر عزت مند دے دیرا پا غور سراو اور ویے پدے شمالی وزیرستان شے مو بیانو یو عالم پا گاڑی شیر سارا نوستو رہبارو ویویل چه مولی صاحب آغا چار اشتیا ویلی دی چه ملکی متباری پا خپل کلی و ملی تیبا پا بل کلی مور تل چه ویلی ویچی مولی صاحب پا خپل کلی شه می دیر محناتو کو بچیون شه علمون حافظون اونا جوڑاؤں ویچی او دا کلی والخلق دس الفاظ در تست ملائی چه زدم زخمی کڑا دا دس زوی تزرا سی دلائن چه زوی چه دا وطن پریش دا بل وطن تلو راز ویچی جاتا بچیون تا سبق یا دس خبر ہے زسول در تا کاؤں ایز اتمان دے میش تو سے پداش دیر معززی چه بارنا علماء روشی دے ایغ میر لوسا چاپی گئی چه دا مولی سے بدا
A maulei خو په دا کول شو یو روغی پاته نشته چې بیا ورسی او کاړه لوستې دغ مولی چاپی کا چې د ماحول یې درته جوړ ده. لوستې دغ امام چاپی کا چې د ماحول یې درته جوړ ده. د دغ لوس چاپی کوه دغ په جذبه بندې ضرب نشان مالا کوه د د خپل کلی د علماو قدر وکې احترام یې وکې جذبې ما متعیه زه د دغې خبرې سوال درته کوم. اول خو په تو بندې لازمه ده د دنیا ضرورتي نه وې ته پیرا کوې دا حق ته د آخرت په ضرورتې پرې د دای غم جانوي دی خپله چار کوي او د دنیا ضرورت چا پله چې مو تو حق وړي ټیپک په خولیاونه روبوسي او د ټیپک په خولو نه په خپله خولیانې تویلي چې په ګرشې حالات تي لشکي خو ترتیب ورته وکړه سیک وداسې نه کې ثابت چې متعلم ویلي چې په ګرشې حالات تي پل زون په حالات شې ټینګ تیرای په حالات شې ټینګ وي خو ته حالات نش کو راکای چې مو بندا حالات تي اول خو پتو حق ته چې ضرورت یې پیرا کا او دا ورته یا چې مولوی صاحب ته چې د دین غم کوي دنیا نه بے پروا شه ته دغ طرف ته زیر کوه خلی دعا کوه یو مایندون تمیش پرېږ دوه داسې جذبه یې جوړوه او که داسې جذبه یې نشي جوړوئ بې داسې په تش په خوله خو ورته یا مولوی صاحب قربان دی تسې د تسې برکتی نه دي دا ماحول چې جوړ ده یې ته جذبه جوړېږي جذبه خو یې ماما جوړخه کوه زنا خلق خو دربین پشې شرای بې عزته کوي یې اوهو عزت مند په گنای شه دعا گنای نه دمر سنگین دی چې الله پاک تیغه سره د جنگ اعلان کای یو سود دا د سود په بارش الله فرمای فازنو به حرب من الله و رسوله دی الله رسول جنگ ته د ملا اوټاډی چې سیک سود نه پرېړدای یو درهم سود کول 34 مرتبه زنا کول نه صح ګنا دا دوام ګنا کیم دا چې الله د جنگ اعلان پکایا زنا نه دو آ شراب شل نه دی آ قتل نه ده هغه جیوري نه دو المنځه پرېږدول نه دی آ د حج پرېږدول نه دی آ د ریژې پرېږدول نه دی دوام ګنا چې الله د جنگ اعلان په کوي په غور سره ووروي الله رسول فرمای حملة القرآن اولیاء الله قرآن سره چې نسبت ته د الله ولی ده استعلا اعلان ووروي الله فرمای ومن عاد لی ولیا فقد آزنته بالحرب سیک چې د مود ولی سره دشمنی کوي الله وی چې دیخ سره مود طرف نه د جنگ اعلان ده دیخ سره مود طرف نه د جنگ اعلان ده زانی نه د اتکړه چې زنه کار سره مې د جنگ اعلان ده قاتل و جی ورګار و شروبی نه د اتکړه چې جنگ اعلان ده خو سیک چاله مون تنگای دیغه سره الله د جنگ اعلان کړه.